خرباړو څنګه چل دی؟ واده به کله کې؟ بس که چاټه خېټه دې نور هم غټېږي، تنډا در نه خېږي، بیا به څوک ښځه نه درکوي. کم دی یار، مور او پلار یې راله نه کوي، کنې ما خو د خپلو بچو نومونه هم یاد کړي دي. ورشه مړه کور کې لوښې راواچوه ځمکې ته، بیا ګوره چې څنګه در له یو ټکې واده کوي. لوښو له ګوتې یوسه نو، زما مور به در نه سرمن وباسي، ما پې غربې جوړې. یاره ورشه تشې ګملې ماتې که ځه، خو څه وکړه ما ته وګوره، واده مې کړې تشې مزې دي. اره جمعه خواږې کره بانګې خورم. دا خبره ټیک ده یار، بس ګورم ځه یو کوشش پې بل کومه. نن خو ته پریشا دا لوښې ماتومه، دوی داسې نه سمېږي، ټول عمر یې د خلکو مجمې وخوړې. او دا نه وایي چې زمونږ هم ځوان زلمی زوی دی، دله به هم سغم کول غواړي، ولې ده به ټول عمر. واه ماشاءالله ډېره ښایسته ده نو، دا خو جوړ دلته نوې نوې څوک راغلي دي. بس زما خو هم دا خوښه ده، ځم چې مور ته ووایم. بیبی څه شوې؟ بیبی تا ته ویم. ولې څه چل دی؟ څه غوبل دې راغستې دی؟ نن مې پاره سر ته ختې ده، ټولې ښایسته جنکې خلکو میرلې دي، ما ته به چې تسخا میوې پاتې کېږي. مطلب دې څه دی؟ صفا خبره کوه، کیسې مه کوه. مورې ما له دا واده کوې که نه؟ ورشه د خلکو میندې څومره بدي، چېرته چوه شانتې دوی به وي او ښایسته جینۍ ورله ومېرې. نو زه څه وکړم چې پلار دې نه مني؟ هغه وایي اول دې نر شي، څه دې وګټي، بیا به ورله واده وکړم. مورې مال دولت د ښځې په نصیب کې، واده راله وکې بیا ګوره، لکه د جاز به الوزم. بس ټیک ته صبر وکړه، چې پلار دې راشي زه به ورسره خبره وکړم. اسلامي څنګه چل دی؟ ته دې زوی در سره ساغم شته که نه؟ دله به واده م کول غواړي. د څه شي واده؟ د ده د اثر د واده نه دی نو، دې ځان نه شي ساتلی نو ښځه به څه وساتي؟ داسې کار دی اسلامیه، خو هغه د ښځې قابل دی او که نه؟ خو زما د نوسان وسو ډېر غټ ارمان دی، او ما له په دې ارمانو به ماړه وخه، زه خپل زوی له واده کوم. بس وکه ورله که نه، داسې کم خدای والی به وي چې دې سوټاله به لور ورکي. وایي زما زوی له ښځې ډېرې، ته تماشه کوه صرف، چې راشي تپوس پتې وکړم چې کم ځای جینې خوښه یو ملته به وله کوم. بچې خرپانو پرون هم د یو جینۍ مور راغله، ما ته یې وی زما دا لور وکړه. ما ورته وی ګیر بدل کړه، زما لا اراده نشته. داسې وی یار، مونږ ته خو جینۍ هډوکې هم ناچوي، خو نه راسره په کچه درخواست خبرې کوي، او سکول کې به مره مانې تش چپس روړل. واده وکړه خرپانو، دا دې وخت دی، کنې بیا به یې څوک نه درکوي، دا خواره خوله به دې نیولې. او بس درخواست مې جمع کړی دی، پته به یې لګي. هلو آ مورې څه وی؟ الا دا سوې مورې دارې ودرلم. هلکه زما ایمرجنسي شوه، بیا به ګپ لګو. ودرېږه خرپانو، څه چلو شو؟ بیا به دې کوي کوم هلکه، دا څه کوتک دی؟ خدای خبر چې پلار یې مړ شو که څه چل دی. داسې په منډه لاړو. اسلامیه دلته چا نوې کډه راوړې ده؟ ډېره ښایسته جینۍ ده ورکره، د خرپانو خوښه ده، زه چې ورځو ورپسې. ښځې یو پیره پې بیا هم سوچ وکړه، هسې مې په چا بېزته کوه مه. کیسې مه کوه اسلامیه، خو مخکې شه. ده ټیک ده، ځای چې ځو. بس رور می مونږ هم ډېر ګرځېدلي نه یو، بس سیده دې خوارالو، مونږ هم خاندانی خلک ګورو. وروره زما لور خو د میډیکل سبق وایي، نن سبا یې په چندخانو ریسرچ هم شروع کړی دی. تا زوی د خیره څومره سبق ویلی دی؟ زما زوی د خیره پبجي کې اتلسم کړی دی، په هوایي ډزو کې ته چې هغه پلار هم نشي ګټې، او باقي خیر خیریت دی. بس وروره بیا خو معذرت دی، زه به خپله لور ډاکټر له ورکوم، ځکه چې زما لور هم ډاکټره ده. تاسو تللی شئ مهرباني.
اسلامي دا سخل خوشان دي ورتو خورل خلاكي دي سما خبره ني نولي ما دروغ ويسا بيبي غوري بابا نغواري چه دما رشتوشي تچر بشويو قيو سودو دي وطا دما دا بارا وشتوي اسلامي دا سالي بچه بشي او سمي خبري بكي کني خبر ني خر پانو زويا او سوايا بل کم خوالار شو بيبي بلا شي كور ندي بطاسو زي اوزار تلار خيما بدا کو دے پاپا دلتا ادھرے گا رور مون خودیر پی مسخل کیو کورنی ڈمانیو زما دلور پر ٹک ٹاک بندی پنزوز زر پالو ورز دی ستا دزوی سمر پالو ورز دی خر پانو ستا خوم دا ٹک ٹاک آئی دیوا او پلاشی پالو ورز دیو آقا دے سکڑا بی بی آقا خورا مانے پاپا نی ریٹ کرے وا او دبوزوز خیر آنا جول کرے و ولتا پکے ڈانس کرے دی دا سکار دے رورا چی مونگم خاندانی خلکیو پا بار خو نیم خبر خو پا کلی کی زما تا پوسو کا ار سوگ می پیجنی مرورا مونگا سوشل میڈیا والا خلق گورو مام پا پیس بک واد کرو او اس پا لور لم پا ٹک ٹاک بند میڑا گورم خاندانی خلقو لینا ورکوم زا ٹک دانو مونگا غلط دیتا را غلیو اللہ پامان اسلامی الگ سکی می دزوی کار شو خو کتا والا ٹک ٹاک آئیڈی نو ڈیلیٹ کرے ستا پا ہر سکی کاری پارام کینا زا کورتا دامان نرا دن نکوم تا د زوچر ته سم ځکه جینه خو خانه شو بی بی پاپا نه غواړي چې د ماره شتاو شي د د لا ته بدل لول پات کېګه ما کی څه مکوا خو سوای بل بچا کرزو چا کرم د زو بس کور ته ځه ما ته خز معلومه ده هغه خلکو لرشتي کی مساغه ته وویم پنزوس رشتی کری خو شکر دی یوم پکی ندا پاتی شوی دولی دواده نمخ کیا خوا دی فا شوی دی سا مطلب پوی نشم مطلب لکه ما خرولم ده کل پشان جینکی کتلی دی خشتا خشتا جینکی می پا خرو ورولی دی تبی غم شا ما تا دیر خ خلق معلوم دی دیر خشتا جینه دا خدا سوی تروری زر می ورکر بوزا چی جینه دی او گوارو نا امرسه برو کا چی زا اول اغی سر خبر او کم دا سی داریک نزو زب در ترین گو کم بیا باور شی دیک دا خد دیک دا ستا سلور لمی دیر خرش تک تلی دا خوی چی راوی لیگا آواو پا من دیر او لیگا خدا را تو آیا زمونگ جینه خبری نشی کولی چاڑه دا نو دی سر بسکو بس تاسو بخپل لور پویا که چی داغی مخ که خبری نکی بس غلی دی ناستی یو میره دا وادو شی نو بیا باور سر را کاغو زمست دیگ دا چی ارسوک تیراوی گوارا سلام علیکم رشتو والا ترور خبری کوم اگه خلکو سره می خبر وکړه اگه وی تاسو راشی رشتی لا خفی دا دیر میرا بانی بس جی مونگم بل خوانه یو تلی خاندانی خلک یو او خاندانی خلک هم خوخی بس تاسو یله سم زی تر اغلی او ری زمونگم ستاسو پشان خلک پکارو تاسو لور سشوا چی یو نظر وینو خدا دی اس پراشی دا زما لور د جی دیر نیاز بینه می ساتلی دا کور طول کارو نکی ماشا اللہ بچی نم دی سدی او نو جی دا دی نم شبنم دی بچی تعلیم دی سمرا کلی دی جی دا دیر خبری نکی ستاسو نشرمیگی او تعلیم اتلسم کلی دی او دیگری تی چرتا گڑی وڈی شوی دی بس بغیر دیگرو اتلسم دی بس بغیر زمونگ جی نی خوخ شوا او بس تا دی پلی میاش دیتا بکی تو دواتا تک دا خوری چه سنگم خوخی دا خیر جینه خو زما دیر خوخ شوا زکه چه دیر خبری نکی بس زما تاسی جینه خوخی چه خبری نکی آو پخپل در پس شلگ دا جبه دا اغی غربی بلا سویلی نی تا با تی ویخت دا مند ویستی دا خیر چارت میولا گیدو وست پزم دا بچو پلار شما
ملاو سبوری را نغی چی دا نکاو تاری اوز بدا دیرو رسی کس می لگل دی خرپاڑو ولد اسلمی تا تا شبنم پا حق مهر 50,000 قبول دا آو ما تا قبول دا شبنم ولد اشرف علی تا تا خرپاڑو سرد حق مهر 50,000 روپے قبول دے ما تا تبول دے تبول دے تبول دے